السلام علیکم سپنا یوزر بیا ساس په خدمت کې حاضر ده روغ صحت پروگرام دی او زم تاسو قربنا یقینا چې تاسو به زمونږ د دې پروگرام انتظار کوي د زیارت ورځ وي او تاسو سره زمونږ ملګرتیا د شپږ نیمو نوالی تر د اوه نیمو بجو پورې ډېر لنډې لنډې ورځې دي ډېر زر زر دا ټایم تیریږي خو کله کله چې بنده په انتظار باندې شي د یو شیز نو یقین وکړئ چې هغه انتظار هغه لمحې دومره اوږدې شي چې بیا هغه معمولي شانتې وړه شانتې ورځ شي هغه هم په بنده باندې ډېره په ګرانه باندې تیریږي کنی سار شي ماښام شي دغه ژوند دی چې تمامیږي او مونږ د یو بل نه داسې بې خبره یو چې بیخي اړو مونږ د یو بل نه ځان نه خبرو دغه رابطې دي چې صرف تر ټیلیفونه پورې محدودې دي او اله خبر شو چې یا څوک مړه شي او یا څوک ناجوړه شي یا بیا چا کره خادي جوړه شي کنی نو اسې مونږ ته دومره توفیق نه وي چې یاره مونږ د خپل د دې مصروفه ژوند نه لږ شانتې ټایم روباسو خپل خپلوانو خبر واخلو ځکه چې دا رښتې چې دا په تپوس باندې چې دا خیکیږي او ډېرې مضبوطېږي چې رښتې تاسو مضبوطول غواړئ نو د یو بل تپوس کوئ خامخا او کوشش کوئ چې تاسو نه یو بل خوشحاله وي وایي که نه اکثر چې لکه ټولو نه لومبی سوال چې دی هغه به د حقوق الله په باره کې کېږي حقوق العباد چې حقوق الله په باره کې نه حقوق العباد په باره کې به کېږي ځکه چې حقوق الله الله تعالی معاف کوي خو چې کوم د انسانانو حقوق دي په هغې کې الله تعالی بالکل بخینده د انسان نه کوي نو که تاسو خپل صحت ښه غواړئ نو د خلکو نه کینه مه ساتئ حسد مه ساتئ دشمني مه ساتئ چا سره هړه وسی ساتئ یو بل ته خوشحالیانې کوشش کوئ چې خوشحالیانې یو بل ته ور ورسوئ ستاسو زړه به هم ورسره ښي ستاسو صحت به هم ورسره ښي او ستاسو ژوند به هم ډېر زیات پرسکون او ډېر زیات ښه وي ورسره د دې شیزونو نه څه جوړېږي هم نه خو بهرحال زموږ دا پروګرام روغ صحت چې د صحت روغې روغې خبرې پکې مونږ کوو ستاسو لایف کالز پکې شامل وو که تاسو مونږ ته کال کول غواړئ نو مهرباني وکړئ د سټارټ نه ځان سره ټیسټونه که مو کړي وي هغه ځان ته مخې ته لازمي کېدی ځکه چې مونږ به تاسو نه د ټیسټونو تپوس هم کوو او بله خبره چې ټي وي آواز چې دی هغه بند ساتئ ستاسو ټي وي آواز چې څومره کلو وي تاسو هم ډسټرب کوي ما هم ډسټرب کوي زه ستاسو په خبره باندې نه پوهېږم چې زه تاسو نه څه تپوس وکړم او تاسو ما ته څه وایي زه سور نوټ کړم ځان سره او مثلا په دې پروګرام کې چې دی میډم حشمت کینی د هغې نه بغیر دا پروګرام نیمګړی دی سپنا نیمګړی ده نو راځئ چې ای طرف ته ورشو ای سره لیک څه لیک وکړو بیا به باقاعده بسم الله کوو آغاز به کو د خپل پروګرام روغ صحت السلام علیکم وعلیکم السلام سپنا څنګه حال دی شکر الحمدلله ټول ویورس ته السلام علیکم سپنا ډېره زبردست خبره وکړله حقوق الله خدای مونږ ته بخي حقوق العباد نه او سپنا وایي چې د خپل رور نه خپه وي درې ورځې ته خبرې ورسره ونه کړي هغې نه پس ته مونځ اودس نه قبلېږي څو پورې دی چې هغه سره خبرې نه وي کړی دی پخلا کړی نه وي مونږ جي دلته کې مونځ اودس له زور ورکړي خو یقین وکړي چې د یو بل نه مو زړه خوشحاله نه وي پتره ګرې کې زمونږ دا ټول ژوند تیر شي بلکل رور د خور نه خپئ خور د رور نه خپئ دغه شانتې که وګورئ نو لکه مور پلار د خپلو بچو نه ډېر زیات خپه وي ګیله من وي خو دومره توفیق په چا کې نه دومره زړه په چا کې نه چې یاره مونږ دا ګیلې مانې ختمې کړو وړوکې شانتې ژوند د انسان یو ځل د دنیا ته راځي او چې دا وړوکې شانتې ژوند مونږ په دې طرحه ګرېږې په دې دومره خپګان کې په ګیلو مانو کې په شکایتونو کې تیر کړو نو یقین وکړئ چې رستو هیڅ نه دی پاتې چې کله سترګې پټې شي نو که تاسو هغه مړي له لاړ شي نو بیا څه پې هغه تاسو نه ویني او چې دا هغه سترګې پټې شي نو که تاسو بیا ډېر هم ولا کېږئ نو هغه ته هم هغه تکلیف رسېدلو هغه ټایم چې وي هغه په هغه باندې تیر شوی وي نو یو بل ته تکلیف مه ورکوئ کوشش کوئ چې تاسو یو بل خوشحاله ساتئ بعض اوقات مونږ میډم کتلي به مې چې لکه اکثر د یو بنده زړه د چا نه ډېر زیات خپئ نو که هغه په خوله باندې شکایت نه هم کوي خو الله تعالی ته هغه د زړه هغه درد د زړه هغه تکلیف محسوس کېږي د انسانه نو د دغه آه نه د دغه هغه نه تکلیف نه د انسان ډېر زیات یره پکار ده پته نشته د انسان د زړه نه کوم وخت کې آه وځي ستاسو نوم وځي او تاسو ته د هغې چې دی نو څه نه څه سزا ملو شي مونږ بالکل د دې شیزونو پروا نه کوو مونږ صرف وایو چې شاید زمونږ نه به تپوس ته مونځ اودس کېږي نه مونږ نه به تپوس ته خپلو ګاونډیانو هم کېږي چې مونږ خپل رویه د ګاونډیانو سره څنګه ده مونږ د رشتہ دارانو سره خپل رویه څنګه ده زمونږ چې چاپیچل څومره خلک مونږ سره ریلیټډ دي هغه زمونږ نه خوشحاله یو کنه دي خوشحاله او بل غټه خبره ده چې کله زمونږ دا ټول شیزونه مونږ دا دومره حسد کوو دومره کینه کوو په زړه کې هر وخت بغض ساتو دا ځان ته یو ټینشن ورکو مونږ ځان ته یو زورنه ورکو هغه زورنه بیا په کم صورت کې وځي زمونږ د یوریک اسید د کولیسټرول د ټرایګلیسرایډ دی په صورت کې وځي
مونږ ځان نه زور وباسو مونږ اصابي بیماري په ځان پورې نښلو همدغه شانتې ده چې دا ټولې بیماری چې په ځان پورې نښلو زمونږ اکثر میډم حشمت وي زمونږ دا معده چې دا زمونږ ورکوټې دماغ دی زمونږ معدې ولې خرابې دي دک کشیز ده چې مونږ ټیکېدو ته نه پرېږدي سوچ پې ضرور وکوي او مونږ به باقاعده پروګرام آغاز کوو کالر دی مونږ سره السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه میډم خیر تاسو شکر الحمدلله جی لک شانتی دا آواز تیز کئی چې ماته د دی خپل خور آواز رو رسی سوک جی دا کم زینا منظور بطولی نا خبری کوم اثار بری خبری کوم بیڈا منگ تر یختوڑی زیاد تکلیف دی دا یختم دو سریکی گی غرزی گی صرف غرزی گی آوا صرف غرزی گی او دو سریکی گی او بس بیاری جی شانتی ماتی گی عمر دی سده عمر می اتل اسکالا په کور کې نور چا داسې د مور یا د پلار د وخت نه مخکې ویښته غورځېدلي دي نه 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 دي غورځې هېڅ لکه په شیمپوانو باندې او په هېڅ قسم دغه باندې هم نه دي وینځلي بس او هم روټین کښې بس دغه د صابون باندې وینځو لکه څه ټوټې هم دي نورې نه دي بس هغه کار یو وي لکه خو داسې لکه چې څه لاس ته درله بس سر پې وینځي اوا اوا ښه اوبه څومره څکې او با خو لکه ښه ډېرې څکوم ښه برابر لکه خپل ویټامین ډي دې چک کړی دی هغه خو برابر دی څومره دی نو لکه اوس خو زما سره رپورټونه نه شته دي خو لکه برابر دی کتلې م وو ښه غوښه څومره خوري نو بس دومره سیوا هم نه بس برابر ګرانه ده نو خامخا میډم نو صحیح جواب درکوم ښه ډېره مننه ستا د کال کولو ښه دا سکن زمونږ دا ویښته دا ټول پروټین دي ټول پروټین دي پروټین دي او غوښه غوښه هم پروټین ده جی اوس د فش موسم دی خو چې غوښه څوک نه شي افورډ کولی او زه ورته وایم چې فش نو هغه به وایي چې سپنا ډېرې اوتې پوتې وایي نه باز داسې سیند په غاړه یا داسې دریابه په غاړه یا څه باز خپله هم فشنګ کوي او خپله هم رانیسي ښځې دا معذرت سره خو مونږ لکه دلته کیو نو دلته لږ ډېره زیاته ګراني ده خو زمونږ کې پیکې طرف ته ماشاءالله هر یو شیز ډېر زیات په لیول کې بالکل هغه سره دی ډېر فرق دی دې او د هغه ځای قیمتونو کې ډېر فرق دی هر بنده لږ ډېر افورډ کولی شي په میاشت کې خو یو ځل خامخا افورډ کولی شي جی جواب ورکولی شي تاسو د ویښتو صحت لپاره غوښه ضروري ده که غوښه نه وي نو د غوښې نمال بدل دانونه دي دال وخوره خو که بیا دې به وجود هم غورځېږي نو کیدای شي که ستا په سر کې خشکي وي سم کیدای شي نو هغه وګوره که هغه نه وي نو په هفته کې دوه ځله پیاز اوبه پیاز وټکوه هغې نه اوبه وباسه په ویښتو کې ولګوه په بیا یوه ګنټې پاس هغه ووینځه چې وی وینځې او ویښته دې وچ شي په باتروم کې یې ته نیم کپ سرکه نیم کپ اوبه دا مکس کړه او دا په سر کې ولګوه بالکل جړې پورې هغه دا ویښته صفا کړي بیا چې وچ شي بیا صرف کورغندل پرې ولګوه ایلوویرا په دې دوران کې ته په سر کې تیل مه لګوه سو پورې دی چې دا ویښتو غورځېدل بند شوي نه وي ځکه چې د ویښتو جړې سره زموږ په ویښتو کې هیر روټ ګلینډس پراتی نو هغه چې موږ پاس پین نور تیل ولګو نو هغه ګلینډس نور هم بیا دغه شي اکسیجن نه ورځي ویښته غورځېږي ډېرې وجې نه نو پالک په او انار په سبزي کې ډېر خوره انشاءالله ویښته به دې ټیک شي بریک واخلئ یو ورکوټې شانتې دم اخلو چېرته ځئ مزر واپس راځو ویلکم بیک بیا هر کلی تاسو ته وایم په روغ صحت پروګرام کې زه هم ستاسو کوربنه سپنا او ما سره میډم حشمت ناسته ده تاسو که ټیسټونه خپل کړي وي د خپل بیماری سره ریلیټډ نو هغه لازمي مخې ته کېږدئ ځکه چې بغیر ټیسټونو نه ستاسو په بیماری باندې به مونږ نه پوهیږو او که تاسو په خپله نه شئ لوستلی نو څوک پړه لیکه کس لازمي ځان سره کېنوئ چې مونږ ته ستاسو ټیسټونه چې دي هغه مونږ ته لوستلی شي راته ویلی شي نو هغې په مطابق به مونږ تاسو ته جواب درکړو کالر دي چې مونږ سره السلام علیکم هلو السلام علیکم وعلیکم السلام جی رو رسو کو چرته نه زه طلحه خبر کوم اسلام آباد پېښور نه جی طلحه وای چربی د مای طلحه ما ته موبایل نه دی کال کړی دی بچی جی لکه شانته خپل ځای چینج کړه چې ستاسو आवाज مونږ ته رو رسی ښا
کوشش کوي چې تاسو کال چی د پیټیسیل نه نو د دې سیګنل مسله بد تني کله چې تاسو د موبایل نه کال وکي نو تاسو د سیګنل مسله سیګنل ایشو یو تاسو وګوري د تاسو आवाज بالکل غ پخ پخی پخ پخی شانته راځي نو موږ تاسو په خبره باندې نه پوي ګوبل کالر دی جی السلام علیکم السلام علیکم جی وعلیکم السلام جی سو کو د شرطنا صاحب کول خبره کوم لکی مروات نه د کوم ځای نه جی لکی مروات نه لکی مروات نه جی وای جی نو ډاکټر صاحب نه معلومات کوم را وای شو ته ویټ مو زیات ته ویټ کومول غواړو جی وای ته پوس کوي ویټ چې وزن مو زیات ته کنه وزن ها عمر مو تقریبا 34 نه او وزن مو سمره دی 88 نو خوراک زیات کوي خوراک خو دا ته وی مکمه چې ورځ کې کار کوه او تاسو روزانه دا لر باندې خوري خوراک خو دا خاص کو نو درې روټۍ خورو سونه درې روټۍ خوري د یو ټیم دا هوټل ولې ورکوټ درې روټۍ صحیح او ګرځي راګرځي واک کوي واکو تقریبا مازدیګر ته تقریبا 1.5 کیلومیټر واکو ها صحیح وزن د کله نه زیات شوی دی یار وزن خو تقریبا یو کال وشو کور کې نور څوک غټ شته نه کور کې نور څوک غټ نه خپل ټیسټونه دې کړی دي نه ټیسټونه خو مې نه کړی ته تایرایډ وګوره کله هغه د وزن هم انسان وزن زیاتېږي اچھا جواب درکو خجی ڈی رمن جی سس دا کال کولو جی اصل کے وزن اسے نزی آتے گی یو تھائرائیڈ وجہ کی دے شی خو باقی جگہ منگا بینک تا پیسے نہ چو زمگا بیلنس میں نزی آتے گی دا شان بنی آدم دے کہ منگا خوراک زیاد نہ کہو نکل ہم زمگ وزن زیادے دے نشی او چې منگا بس روٹائی تا لگی دلوی نو روٹائی دے وجہ نخو بیا وزن زیادے گی چی تپ یو وقت کے درے روٹائی خورے نخو دے زیادے دی تا خپل روٹائی کمی کھا بلکه کوشش وکړه چې ته د غنمو په ځای د وربشې روټۍ شروع کړه وزن هم کمی طاقت دې زیاتای د هرې ډوډۍ نه نیمه غنټه مخکې یو ګیلاس ګرم اوبو کې یو نیبو نچوړه ځکه چې پته نشته هلته به ایپل سایډر وینیګر دغه ارګینک وي او که به نه وي خو دغه کوه او د روټۍ نه پس شین چای په هغه کې یو نیبو نچوړه دغه څکا او د غنمو په ځای د وربشې روټۍ کا ته ګوره چې ستا وزن کمیږي او کنه او دا نه چې ته ریګولرلی ته روټۍ خورې کله کله پرېدا کله روزه کوه هم ځکه چې زمونږ معده چې دا هغه غولول په کار دی دا نه چې روټۍ ټایم راغی اوس به زه خورم کله کله اسکیپ کوه دې ته فاسټینګ وایي هغې سره زمونږ کیلریز بند کیږي او بیا انسان کمیږي دا نه چې روټۍ په وخت به ته خامخا خورې مخکې سټور دومره لا پروت دی ته نورم ور واچوې ته دا شروع کړه انشاءالله کم به شي همدغه وجې خلک بیا وایي بدزمي مو شوه ګنده اوبه راځي خولې ته یا غدي کنه گرمی و ته وی کډا کار و ته د ک بیا راځي مې ده خرابې نو زما په خیال چې لکه مونږ ک یو ټایم روټه کم کو نو دا دو ټایم زمونږ د پاره کافی د جون 13 لو د پاره دا دو ټایم زم اسلام کې دو وخت خوراک راغلی دا نه چې مونږ سحر چې لاس بجې چې بیا مازیګر چې هغه سره بیا غرمې روټه بیا د مخوستان روټه او سحر هم خمه دې دره پراټه مراټه سره خوراک خلا پس مار کینته ناشتا خو جی بغیر پراٹھے نہ خوان نے کئی جگہ خلک نہیں شیف کے کولے السلام علیکم السلام علیکم جی وعلیکم السلام جی سو کو دے چرتا نا آز ظاہر خبر کوم نو شہر نا جی جی بھائی جی ما دا ار سکول ڈاکٹر سے نا یو تقریبا یوش پگر جی کی زما کور والے جی کم دے دا بیک پین والے ڈیز زیاد کی جی سی زیاتی ملائے ہو گئی ملائے ہو گئی لوور بیک پین ولا ډیر زیات کیږي د حقیقت عملانه نه لري صحیح نو چرته کې هغه ته مو بوتل نه رو ته مو خو دلی دا یره چې دا او دا چې صدر اعظم نو په وړاندې صدا سي مسله ایش مو ته نه دا شی او شپږ ورځې او شی او ډیر زیات تکلیف دی کنه نو دا پین کیلر وغیرہ انجکشن هم ولا کړی دي او چست انفیکشن شی او نه نو رسټ وچ دا ډیر زیات شو
خانه کله کله داسې چې مونږ لکه غلط پوسټر کې کینو ملاس تو کو یا ټیټ داسې شو چې بیا پاسی غنو یو هغه بلا کې درد شانت راشي کنه څه ریزن خو به یې کنه نو هغه زما شوم کور کې بل ما شوم راي وی چې دا امې پاغلس باندې گازرې سپینول ډېر زیات نه ست کړه وکی دي چې دا یې سو کو ته سکتے سو سږي کنه نو ما چې داسې او عمر تقریبا 45 دی 45 او وزن یې څومره دی یاره وزن تقریبا 70 به دی خېټه غټه خونده خېټه غټه ده او خېټه خو وسی سپریشن هم شي ویل کنه ها او خېټه غټه ده کانسټیپیشن خونی کبه دی دا ګال بلیډر اپریشن مو مل کړی ها او کبه دی وی کنه یار کبز جی کبز خو ستاسو پروگرام ډیر ډیر ګوري تاسو اکثر چې کوم دې تاسو ټول خلکو لپاره مشورې خپل په ورکوین په هغه عمل کې یا چې کبز جی ویجی بالکل ها جی جی څه ټیسټونه کړی او ټیسټونه کوم تقریبا زیات تر دا دغه ول چې کوم دې میډیکل سپیشلیست یې ولا کوټ ټیسټونه لیرو تقریبا چې څه ځکه نور مسلې شو نشته دا سی بی سی او نور وغیرہ وغیرہ کنا وټامین ڈی مو کتلې ده بی ایس ایچ ای وی جی وټامین ڈی وټامین ڈی مونږ دې کړه نور تقریبا ټول ټیسټ مو کړی هغه ټول نارمل دی جی هغه کلیئر دی بالکل یوریک ایسیډ خو سیوا نه ده نه جی یوریک ایسیډ څه مثلا و دوم نشته دی ها دا سی بی سی مو مولا کړه دی ایچ سی وی ایچ ای وی ایچ ای بی دا ټول څنګه کړی دی کنا ها موږ جواب درکو ها هو وټامین ڈی یو ګورای منه نه جیسا سو ده کال کولو جی دیر رو تا به جواب ورکو دملا دیر وجوهات وی او ملا زمانگ ده باڈی پیلر ده استن ده که دملا خراب شی نو بدن طول رو سرکی نی ده ده پاره ده ده دیر زیاد حفاظت پکار ده چه خیط غط ای سنگا چه پا پرگننسی که ده ماشوم نی پیدا شوی نو ده مور ملا خوگی گی وجه دای چه دملا ده وجه نه زمانگ ده ده خیط چه ده ده طول مسلز دملا طرف نه روزی او خټه غټه کې نو هغه راکاږي نو موږ هم لته تکلیف کېږي کله ډېر زیات کانسټیپیشن دی وجه نه قبض دی وجه نه هم لاخوږي کله یوریک اسید دی وجه نه هم لاخوږي کله غلط دستا فومي بستر د چې دا په خوا به د تولیانه وي او د بون کټونه به ایس پرابلم نو اوس خو ځوانانو هم لاخوږي نو هغه دی وجه نه هم لاخوږي ته څومره ناستې کوي هغه دی وجه نه هم لاخوږي د دې زیاتې وجه دی خو ملا درد ته دغه کم ما ګورئ بریک دی جی مونږ سره بریک نه پس به دغه جواب مونږ تاسو بیا درکو جی ډیر مننه تاسو او ورکوټه شانتي د ماخلو واپس راځ بیا تاسو ته جواب درکو یو ځل بیا په خیر علی تاسو ته په روغ صحت پروګرام کې وایم جی نو خر نه ضرور مونږ ته هغه کلو ټیلیفون په ملا په درد باندې خبرې کولې کوشش کوه چې بالکل تا ته قبض نه وي او د هرې ډوډۍ نه پس درې انځر او تازه نشته وچوي خو په هغه به ښه شوند پې وهه یا په اوبو کې اوخوټ کوه د روډۍ نه پس هغه درې واړه انځر په لږ اوبو سره ښه شوند پې وه او تېره وای د خېټې دپاره که چا قبض وي نو هغه د روټۍ نه یوه ګنټه مخکې درې انځر خوري او که چا ملا درد دی نو هغه د روټۍ نه پس درې انځر خوري سوچ وکړه خېټه مخکې ده نو موږ مخکې وخورو ملا شاته ده نو روټۍ نه پس موږ وخورو دا د ملا درد دپاره دوهمه د ملا اکسرسایز دا دی چې داسې اوس ودرېدی نه شم خو هسې فرض کړه زه اوس ولاړه یم نو زما دا ښی لاس چې دی دا په دیوال باندې پروت دی په دیوال به ضرور نیسي کال وخت بیا ورته السلام علیکم وعلیکم السلام جی څوک د چرته نه د نایلا خبر کوم د پیښور نه څوک جی د کوم ځای نه نایلا نایلا جی نایلا وایا جی زه پاتا راکې په زړه تار کې زما د مور انجی ګرافي شوی و او هغه نه پات چې کوم په نا مونږ به تاسو ته مو په لوګو تاسو په پیل کې د موټا ورکا مونږ به تاسو څنګه ولاګولې هغه نه بعد 2010 ته پورې څنګه خو اوس ته بیا لا د زړه باندې درد پیدا شروع مونږ اوس ډیر اوس ته انجیوګرافي ته تاسو په خبره په زړه تکلیف یې ده عمر او وزن یې څه ده عمر یې 60 دی 60 او وزن چې کوم دی 50 پیته سمره 50 پیته ها او بلډ پریشر یې سمره ده او بلډ پریشر چې اوس بیا کوم اوس ته مونږ چې انجیوګرافي وکړم دا اوس د سپټل کې
اوس ٹھیک دے ہاں اوس ول کا ہائی دی اوس تا ڈاکٹر ان وچ سٹینڈ وتا من اخی جو سٹینڈ تو تو لگا وئی وئی لگا وتا ہا ہا مے سٹینڈ تو لگا بیا نا نہ نہ ضرور لگا وئی ضرور وہ لگا وئی او دی نو تی بی مرض پیدا شوی دی جی او ول دار چ تی بی مرض وتا پیدا شوی تی بی سرو می استی کی جو کم سے تی بی دا دا سینے لنگ چ سینے تی بی دا شوگر خنشتا شوگر ایم دی شوگر نشتا شتا شوگر شتا شوگر ایم شتا او دا شوگر کلا نہ دے شوگر دا یو کال کی جی ہونی ہم جواب در کو ہاں سمے میں ان کی خبر واو رہی جی جی میں متا پے پے جو چھ داس ہو دلے کنا چھ دا ور تسی دی انا و سوئی سے چیز مو ہو دلے پے پے جو گو سٹینٹ سٹینڈ ضرور تو ولا گو سٹینڈ مطلب جے لارا بند تے لار کو لاو چھ ہاں او تا سل تفسی سے ہمارا جواب را کے بس منگ با جواب ہم در کو ہاں من نہ نہیں لستا دے کول کولو او ډیره په تکلیف کې چې دومره ډیر شي بیماریانو مقابله کوي مونږ به جی اول جواب تاسو هغه ورکو اکسرسایز مخده د املا درد لپاره دا دیوال باندې دا یو خې لاس کې دا او د غسخ په ولاړ باندې را ماته کا چې ستا پون دستا کو ناټو ته ولګيږي اکدم به ته وایي چې د ما د املا سیدا شولا بیا به د بل لاس په دیوال کې دیوال باندې یک ډول ځکه ضروري چې اون خوځيږي د ډیسک چې دی چې دې ته زور ورنشي دا زموږ د املې مهرې ته چې زور ورنشي بیا به د بل غس لاس په دیوال کې دا به دا خی خپاره ماته کې دا د املې بهترین اکسرسایز دی زیات تر دا د ډرایورانو ته تکلیف املې خوږيږي هغه ناشته باندې ناشتي نو زه هغوی ته وایم چې څنګه چې بس ادرېږي نو ته فوراً کوزیږه او بس نیسه او دغه اکسرسایز کوه داسې کور کې چې څومره زنانه دي هغوی ته چې د املا خوږيږي او دغه اکسرسایز کوي ډوډۍ نه پس درې انځر خوري خپل خېټه کمول ډېر ضروري دي د خېټې مخ خپل اکسرسایز دی او د ډوډۍ نه پس کاوه په هغې کې لږ شانتې نیمبو هغې سره هم خېټه کمیږي غنم روټۍ لږ کمه کړه انشاءالله ٹھیک به شي حجوس چې نایلا دا کال کړو د سینیا ټی بی دپارې تپوس کولو مه درېده ها او شوګر یې هم دی سٹنٹ وی وتو لگو کو نہ لگو ساٹھ ایج دے او 65 ویغا دے وزن دے دے سٹنٹ دے پارا پیاز او بو سہر پر نہارا بندے ورکوا یولس اتو رزے دو گھٹے چمچے واغے نہ پس سیب یت شے ولا ورکوا چے اگے خلے خوند بدل شے ضروری نہ دا اگے سروا دے دے نور چربی پ دے زڑ پ دے رگونو کی نہ جمع کی گی او دوم دے شوگر پ کنٹرول کئی کنی سٹنٹ ورتنے شی لگے دے چے سو پر شوگر کنٹرول نہیں جی جی جواب ورکی تاسو ہاں ٹی بی دے پارا خود شپگ میں تھے ٹی بی کورس تے اوس ٹی بی ڈیر آسان دا پخوا با ڈیر تکلیفوں نہ وہ بلتا بل گئے دو خطرہ وا اوس اویئرنیس تم رضیات تے جو سر سو پوئے گی دے دے لوکھی جدا کئی دے تب ماسک لگاول لے رہی تاسو تل رہی اوسے گئی زکہ چے بدن کی ٹی بی دے ہر جگہ دے اڈو کوم کے دے شی دے نور شینم کے دے کلموم کے دے شی خود سینے ٹی بی زکہ بلتا لگی دے شی دا سا دے وجہ نا بل انسان تدا جراثیم ورزی نو تاسم تلری اوسے گئی اس مشکل نہ دے ہوکا دے ہیلتھ کیئر اوشی دبا انشاءاللہ ٹھیک شی خدا دے چاہ غوڑ پہ بند کئی او خپل کور کی دے غوڑو یا دے تیلو پزے شرشم و تیل استعمال ہوئی دے بخیر ہو کی کال لیجی مونگا سر السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو کو دے چرتا نا جی نو خوار نا خبری کم شم چل گھرم بینوں دے سوک جی تم شو کرم مینم دې نو فار نه خبرې کوم جی خجی وای څه تاسو کول غواړئ دې مینم تاسو کوم نه ما دا خینا سنا نه لونګي اډو کې کوم دې دا ری یدلې دې ستاسو د اواز کټ کې کی کوم ځای اډو کې را یدلې دې دا لونګي چې څه یا څه ته خیسې پوښوي نه جی تاسو د موبایل نه کال کړی نو لاړو ڈراپ شو جی موبایل نه چې کال وکړئ نو ستاسو آواز لږ شانتې ډبل راځي او د سیګنلو سه ایشو راځي نو ډېرې بخنې سره ستاسو کال چې هغه لاړ شي کټ شي ښه جی دی د شوګر دپاره هم هغه کړی شوګر به دی څنګه کنټرول کیږي شوګر دا فوراً ډاکټر ته لاړ شي چې دې ته انسولین شروع کړي انسولین ټولو نه سیف دی او موږ خلک وایي او هو ګولو نه خو ستنې ته خبره لاړله وګوره دا خوړې ده اوس خوش خبره ده ډېره سیریس ده خطرناکه ده حالانکه ټولو نه اسانه مغه ده او ټولو نه سیف مغه ده چې ته په انسولین باندې شي
دا چې واغې د شوګر سپورې کنټرول نه وي، تا ته سټنټ هم نشي لګېدی، ستا ټی بي هم نشي ټیک کېدی، ځکه چې شوګر خو ټول بدن کې ګرځي را ګرځي، نو هغې سره او بیا ګردې هم خرابېدو خطره وي، سترګو نظر هم خرابېدو خطره وي. په هر قیمت به ته خپل شوګر اول کنټرول کوې، او غصې بالکل هم مه کوه، پیدل ګرځه. سټنټ زما غټه خبره نه ده، ته به پوه هم نه شې، تا ته به ولګېږي. غټه خبره دا ده چې ته خپل موډ، خپل ذهن، خپل خیالات ټیک کړه، خپل انوایرمنټ بدل کړه. خره ته ووایه چې پلار مې پلار کېږي بدې نه، خو چې ستا ټایم ښه تېرېږي، چې تا ته ټینشن نه وي. غټ شی دی ټینشن دی. کال دی مونږ سره. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی، څوک چرته نه؟ زه شاید خبرې کوم لاهور نه. جی وایي، څه تاسو کول غواړئ؟ نو ما کور ولا دی، هغه شوګر هم ډېر زیات و. 2015 کې هغې فارجم شوی و، اوس وینې کمې دی. ډاکترانو ته وینه لګوي نه، هغوی وایي چې یاره دې ته وینه نه لګوي، لاهور کې راته وایي. نو وینې کمې ولې دی ډاکټر څه وایي؟ د وینې ولې کمه شوې ده؟ دا ډاکټر صاحب، دا مخکې سو خپل څه کوم د زنانه چې کوم حساب کتاب هغې کې مونږ نه لګه وته یو شوي، بس مونږ غم نه کو هغې په وجه باندې ډېره زیاته هغه چې 7% دی اوس کې، 7.6 جی. ها نو هغه شوګرم دی، شوګرم دی اوس جسم ډېر درد کوي، چې ماښام شي بس هغې نه زیات لاسونه او پیر کوږېږي ډېر زیات، او مونږ ورته وتړو نو بیا هغې سره لږ ارام وي. اوټونوفکس پی یو ګولۍ ده دې دردونو لپاره. هغه 2015 نه مونږ استعمالونه. ډاکټر صاحب نه پوښتنه کوم چې دا استعمالول نور هم شروع کړو که نه بس ختم یې کړو؟ څه شی؟ ټونوفکس پی یو دوایي ده، ګولۍ ده. ها نو هغه ډاکټر صاحب نه دا تپوس کول غواړو چې 2015 نه مونږ دې ته استعمالو لګي اوس پې بند کړو او که نه، چې هغه نه ورکړو بیا بالکل هم جسم یې ودرېږي نه، دردونه کوي. او هغه چې ورکړو هغه سره ګنټه نیم ارام وي وته. 2015 نه دا میډیسن یوز؟ نه نه، دا خو ډېره خرابه خبره ده. تاسو میډیکل سپیشلیسټ دا ښودلی نه چې 2015 نه دا ګولۍ خوري، د دې څه سایډ افیکټ شته او که نه؟ نو ډاکټر صاحب نه همدا معلومات کول غواړو چې یاره دا خو ورکو خو څه یو بل هغه ټرمال ورته لیکلي دی خوب دپاره، خوب نه کوي بالکل. خوب تر ځین ټرمال دلته غټ ډاکټر دی جنا هاسپیټل کې دی، هغې لیکلي دی. ورته کوم ځای نه خبرې کوي؟ لاهور نه. لاهور نه؟ لاهور نه. ښه، او د دې وایټامین ډي څومره دی؟ جی سر، وایټامین ډي څومره دی؟ وټامین ډي نو خو معلومات خو ټیسټونه خو ډېر زیات مکړي دي، خو ډاکټر صاحب لکه مونږ سادهونه خلک کې دوره پرې پوهېږو نه، خو لکه چې کوم ایچ بي چې کوم دی نو دا راته پته دی، نو ځکه د کمه دا خبره وکړه. ایچ بي خو ټیک ده، کمه ده، خو وایټ بلډ سیل څومره دي؟ ډبلیو بي سي لیکلي وایټ بلډ سیل، هغه اوس هم د ډینګي غوندې شوي، هغه 110 و. ګوره، د دې پلیټ لیټس د دې وایټ بلډ سیل ځکه چې او د دې لیور فنکشن چې موږ صحیح جواب درکولی شو بیا. جی بالکل، همدغه څه دم د لیور چې کوم دي دام 9.1 تو هغه وو، خو دا وایټ سیل چې کوم دي هغه 110 راتلو. اوس دا ټیسټونه مو کړی وته، نو هغه ته موږ ډریپونه ولګولو، نو اوس هغه ډریپونه سره لګ خا، دا اوس شکر د ډینګي نه کوم مسله نشته وته. چرته دې مې دی ورکوټه شانتي دمه باندې زوزر راز بیا په خیر علي بیا هر کلی زم ساسو قربن سپنا ما سم میډم حشمت ناستا دا او ساسو پروگرام روغ صحت د شپګنی مونوالي تر د اونې مو بجو پورتا سره زمګ ملګرتیا دی. یو ځل بیا به ته ریکوست وکم چې کتا سو کال کوي مونږ ته، نو کوشش کوي چې د پی ټی سی ال مونږ ته ملو کوي، ځکه چې تاسو د سیګنل مسله راځي د موبایل نه تاسو کال ملو کوي. دویمه خبره دا چې خپل ټیسټونه چې کم دي هغه ټیسټ رپورټ ټولې مخې ته کېږدي. که تاسو په سوجه په خپل نشي لوستلی، نو څوک پړه لیکه کس ځان سره کېنوي چې هغه ستاسو ټول ټیسټ رپورټ چې دي هغه مونږ ته لوستلی شي. په دې کې یو خبره دا ده چې مونږ ته به هم لږه شانتي اسانی وي ستاسو د بیمارۍ باندې د ځان پوهېدو. مونږ پوهېږو چې یاره تاسو ته بیماري څه ده، ستاسو دغه ټیسټ رپورټ چې دي هغه ټوټل ستاسو د بیمارۍ کیمسټري ده، او چې نه تاسو ته پته نه وي، تاسو په خپله هم په هغه نوم باندې نه پوهېږئ، تاسو ته پته نه وي چې یاره ټیسټ رپورټو کې څه څه راغلي دي، نو دغه شان مونږ ته هم لږه ګرانه وي او تاسو پہ هم بیا خفګان جوړېږي. کالر دیجیے مونږ سره، بیا به د لاهور د ورور ته جواب ورکوو. السلام علیکم. هلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی هلو جی، سو کو د چرته نه مونږ وکړو؟
په یو خبرې دې نه پوهېږم. اول خو راته دا وایه کال دې د کوم ځای نه کړی دی، کوم ښار نه یې کال کړی؟ ښه جی، لاهور نه چې مونږ ته دا کال شوی و. یو خو ټولو نه اول ته دا خپله ښځه یې وه که نه؟ او جی، میډیکل سپیشلسټ ته بوزه. وینې کمی ډېر وجوهات دي، کله بون میرو پرابلم وي، کله لیور کډنی پرابلم وي، کله د نور د زنانو د میاشتې بیماری پرابلم وي. څه نه څه پرابلم دی، ځکه چې وجه معلومه شي علاج دې یو شی مشکل نه دی. تر څو چې وجه معلومه شوې نه، چې څومره انار د انار جوس او پالک ورکولی شي، دا ټول هغه فولاد دي چې بدن زر وینه جوړوي، چې دې وینه جوړه شي. چې څو پورې دې وینه پوره شوې نه وي، بل علاج مه کوه، خو دا ټیسټونه ضرور وکړه. دوهمه ده چې زه همیشه وایټامین ډي والے وایم، وایټامین ډي چې کمی کته دې کمی بیماری علاج کوي، باډي بلاسټ کوي، ابزارب کیږي، را اثر پرې نه کیږي، نه دې کمی ښه دی، نه دې زیاتې ښه دی. ضرور هغه ټیسټ وکړي. ټیسټونه ضروری دي، او چې کله هم تاسو مونږ ته کال کوئ نو خپل ټیسټ رپورټ چې دي هغه مخې ته لازمي کیږدئ، چې ستاسو په بیماریانو باندې مونږ پوهیږو. لکه د یو سوی ټیسټونه شوي دي خو زه ویلې نه شم، نو که په خپله په تاسو نه پوهیږئ نو څوک پړه لیکه کس لازمي ځان سره کینوئ، ځکه چې دا ډېر زیات ضروری وي. ما دا څنګه مخکې تاسو ته وایي چې ستاسو دا ټیسټ رپورټ چې دي ستاسو د بیماری کیمسټري مونږ ته ښیي، چې یاره بیماری په څه وجه باندې ده. هغه وجه معلومه شي نو علاج بیا دومره مشکله نه دی. خدای ته ټیسټونه هم کوي او میډیکل سپیشلسټ ته هم بوځي، لیکن ډېرې خبرې راځي چې مین وجه سره د دې وینه ولې کمه ده. او بیا هغې سره ډېر چې کوم میډم حشمت تاسو نه تپوسونه وکړه چې آیا وایټ بلډ سیلز د دې سونه دي یا نور کم شیزونه دي چې هغه په دې کې کمی او زیاتی کمی. ہاں، وټامن ڈی چې دی، وټامن ڈی او ګورئ چې سونه ده. نو چې پته ولګي نو را روان هفتې ته بیا مونږ ته تاسو کال وکړئ، مونږ حاضر ناست یو، مونږ به جواب لازمي درکړو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. صاحب سر له خیریت څوک دي د کوم ځای نه؟ کوټه نه خبرې کوم، کوټه نه شم خبرې. کوټه نه جی وای جی د ور مخکې ما ته علاوه کول و دې رګی نساء په باره کې ته ویل بلنی وخوره، بلنی خو ما 35 ورځې لا زیات وخوړل. ارکو نساء تاسو وروستو هفته هم کال کړو؟ ستاسو په خبره باندې زه نه پوهېږم. تاسو چې کومه هغه دا سپیلنو هغه دانې خودلې وي، هغه تاسو هغه علاج کړی دی؟ دا اتیا ورځې علاج و. هغه ما وخوړ کم سے کم 35 ورځې ما وخوړ، اوس کم سے کم 40 دانې نه وزې زوس لاندې را روان یم. درد خو بئی کنه اتیا ورځو پورې تاسو علاج مکمل کئ له به ختمیږي؟ او سره ایکسرسایز هم کوه جی. مېدم صاحب د ازما کورواله مې سره مجهول ست زغ درته الله وال نه زو ورته به ستر شو یاو. کورواله ته څه پرابلم ده؟ سلام علیکم. هلو، سلام علیکم. وعلیکم السلام. مېدم ما دا مې دې په خوله باندې نه ده لکه زخم دی شي ده، کله ډېر خوږی دي کله لږ خوږی. مېده دې خوږیږي؟ دا مې دې خپل ځل دا کډای ځای سبا خوږیږي په منهاره کې په مړه یا بل سر وخت خالی غو ډېر خوږی. ښه، خالی خې ته ډېر خوږیږي. ښه، بس دې له ما دې معلومې لکه دې سره شنه تي. ښه ښه، دې سي وبې او شې وڅم بس بیا سم. مې دې السر خو دې نه ده دا دا دې خو څه نه ده دا هغه پر کوزي زملا پور دې رسي د څه ولې دا څنګه وینه دا پښتې سره د مې دې ډاکټر ته تلی او ډاکټر څه نه ام دوا نه خورم دا هغه د تاسو وی چې دا ولې کیږي ته شته نه مې دا لوسم لا څه نه شته دي بس نه معلومي وایي څه نه ډاکټر خو به تداوی لی کنه چې ستا درد ولی کیږي
ډاکټر ته ویل دي دوا یې را کړې ده ټسټونه را کړې دي وایي او شی نه معلومېږي زما خبر اورا ډاکټر په مخامخ کتلې او ته آرام ناراضي وای تا دې نه بوزي باندې چربي ده په ینه دې چربي ده ها خدا دې چې ینه چربي لا پرې ده سو پرې چې مې دې د زخم ډیک شوی نه او اکسیجن مې کمی څه اکسیجن مې کمی زو سند وختیم ګورځي عمر دې څه ده وزن دې څه ده هلو لار جی هغه شو کټ شو ها منګه دته جواب پوره شو کنه هغه جواب جی پوره شو دی ته یو خو ار کو نساء دی ته پوس کول چې لکه وي 33 ورځې مې خوړه او ما شانتی هم نه ټیک کېږم زه خوم دوم را په پېښو ما نو اتیا ورځې علاج دی کم اس کم تاسو اتیا ورځې به دا مکمل وي دی دوران کې ورسره ورسره ایکسرسایز هم کوي کوم ایکسرسایز چې د دین اوران دي کوم مونږه دی یو دملا درد لپاره دملا درد لپاره دی رور ته خودلو نو هغه لازمی کوي دیوال په دی یو لاس باندې نه سي او بل الټه لاس باندې خپل نه سي او چې شاته ساس کو ناټي سره ټچ کیږي دا سی بیا دا بل لاس باندې دا کوي کم اس کم پروس کی چتا سو سمر زلی دا ایکسرسایز کولی شی هغه کوي دی سره به هم ریلیزیبل ور سره واک کوي کستا سو وزن زیاتی نخپل وزن کمول هم کوشش کوي اکثر خلکو وزن هم زیاتی د نم د وزن هم ته پوسونو کوس مات دا خیال نه دی چې 13 هفته دی مته به وزن لازمی خودلی خو ما نه هیر دی بل د دې کوروالو د میدی د درد غد وی په نهره خېټه باندې زیات درد کیږي چې چاته هم په نهاره باندې په میدا کې درد وی لکه سحر را پاسي میدا کې درد وی نه دیتا وای پېپټیک السر ستا په میدا کې السر دې زخم دی او چې چا په مړه باندې په خېټه کې درد دی هغه ته وای ګیسټیک السر چې ستا په میدا کې د ګیس ته وجه نه درد دی السر دې پکې نو پېپټیک السر دې پارا څنګه چې دې بي بي او سویل چې زما په خالي خېټه په میدا کې درد وی وریج وی شو هغه نه وبو باسا او هغه اوس خو خیر کوټه کې خاص می خپل فریز ضرورت نشته یو پیاله او به بیل کا چې یخې وبي د وریج والا سحر په نهاره باندې ملټي اکثر موږ د ماشومان تم ورکو خوګ لرګي وی چې چوسای ماري پټی کیږي ملټي اوړه کا هغه یو چمچ ملټي پاوډر په هغه وریج په اوبو کې ولړه واغه اوس کا سحر په نهاره باندې صرف یو هفته به د هر ډوډۍ نه یو غنټه مخکې درې انځر ته یو هفته دغه کار وکړه ان شاء الله ستاسو زخم به ښه شي خو دې هفته دوران کې غوړ شي او د مرچکو ولا شي مخره باقي ماست شو د هر څه استعمال وا صرف مرچکه او غوړ شي دغه یو هفته د پاره مخره ستاسو به د السر خدای پاک ټیک کړي فټی لیور هم دی ور په فټی لیور لا پرې د ځکه چې فټی لیور د پاره ټولو نه خښه چي دی فټی لیور د چا په اینا باندې چې چربي وي هغه د پاره د ګریپ فروټ چې موږ چا کوترا یا ګلګل ورته وایو هغه د هر ډوډۍ نه مخکې خوړل پکاري هغه فټی لیور علاج دی خو کچا ته زړه تکلیف وي یا چا ته بلډ پریشر وي هغه د پاره ګریپ فروټ زهر دی آی دی نخري حاجی دا وختي چې غورځيږي وخت به د خپل ټیک شي چې تا د مېدا ټیک شي ولې چې مېدا مرکز د خوراک نازمږي خوراک چې نازمږي نو وختو تم خوراک نه ملويږي نو هغه بیا راځيږي مېن شي تاسو مېدا دا چې تاسو مېدا کار شروع کی تاسو مېدا ټیک شي نو تاسو ټول فنکشن د جسم چې دی هغه به خپل خپل ځای باندې کار روان کی او هغه به ټیک شي او کومه خوخی نیو ورکوټ شانتي دمه وو اخلو چرته زېما لک شانتي ټایم پاتې پدې کې چې سمره ډېر کوشش تاسو کولی شئ موږ ته دا کال ملاولو کال ملاول تاسو پرېګ دېما زه ورکوټ شانتي دمه باندې زم زر راځم دا دروازه کبه شي نو خبره را لیوای ما جی په خپل پروګرام روغ صحت کې خجی چرته کې چې موږ د روغ صحت خبره کوو نو الته کې زمونږ خوراک چې دی هغه ډېر زیات اهمیت لري او زمونږ چونګه دا پروگرام دې د خوراک په ذریعہ باندې علاج نو که زه د خوراک خبره کوم نو د هر موسم خپل خوراکي او بیا د خپل اهمیت ته لکه کومګه په دې موسم کې وګورو ټیپر شو او مټر شو بیا د سپ فروټو کې مالټي شو ګلګل شو یا ور سره د سوس د گازرو موسم دی نو دا ټول زمونږ د صحت لپاره ډیر زیات ضروری دی الله تعالی حکمت ته ګوري هغه څومره پوي دی د انسان په جسم باندې چې په کم موسم کې زمونږ جسم ته کم یو شیز کم غذا ډیره زیاته ضروری پکار ده
نو په هغه موسم کې هغه شیزونه پیدا کړی دي. بیا دغه شانتې که مونږ جنک فوډ ته وګورو نو زمونږ نوې جنریشن چې کوم دی زمونږ نوې کل چې کوم دی هغه ډېر زیات د بار په خوراک باندې پروت دی. د هغه چونکې سپایسي وي ډېر مزیدار وي مصاله جات او غوړ مړ دی پکې زیاته چولی وي نو په دې باندې ډېر زیات مین وي دغه شیزونه ډېر زیات په شوق سره خوري. خو زه وایم چې ستاسو ماشومان وي کوم په کور کې نو بالکل چې د څلورو میاشتو نه شپږو میاشتو نه وځي ستاسو په ټیبل باندې ستاسو په دسترخوان باندې چې څه قسم مساله نم پروت وي څه قسمه خوراک هم پروت وي هغه لږ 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 خپل ماشوم ته لازمي ټیسټ کوئ چې د هغه خولې ټیسټ چې دی هغه ورسره ورسره سیوا کیږي ورسره ډیولپ کیږي هغه ته پته لګي چې یاره دا شیز دی چې سبا لوی شي چې دا نخرې نه کوي چې بھئی ما له پیزا روغواړو ما له برګر روغواړو زه خو ټینډې نه خورم او زه تورۍ نه خورم او زه کدو نه خورم ما ته به تینګر ښه نه لګي او هم دغه شیزونه دي دغه سبزیانې دي چې دا دې باندې زمونږ صحت ډېر زیات ښه دی. مونږ خلک په غوښه باندې پاک مړي غوښه مو ډېره زیاته خوښه ده غوښه ضروري هم ده خو کم از کم په هفته کې یو داسې مینیو په کار دی چې په هغې کې دالونه مې وریجې مې سبزیان هم وي چکن هم وي ورسره ورسره غوښه هم وي فش هم وي پکې چې ټول شیزونه سټپ بای سټپ ستاسو صحت ته ورسي او ستاسو صحت پرې روغ وي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. شکر الحمدللہ جی سو کو دے چرتا نا زرا سواد نہ خبر کوم حسین احمد جی بھائی زما جی بھائی شروع کنا 2015 نا جی نا اغه و چی دین اول بنا و زانا شی دا او نو سو دی دی علاج اتو کہ دانا ختم شی دانا دا کم زے کی دار بھائی شروع دا اول بنا وا تسبیح پی جی نپیغم اول وی وی نوا او اس دانشوا باوی سر اول وی نوا کرا باوی سر باوی سر ٹھیک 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 صحیح شوا ستا سو مر سدی زما چی وی سر مر دجی صحیح جواب در کو خا جی بواسیر خونی بواسیر خونی وی او کبادی وی علاج یو دے ریگولر شپگ میاشتے تاسو اوله میاش پینزه انزر د شپې خوشتوي او سهاري په نهاره باندې خوش خوند پیوهي او هغه اوبو سمیتی اوخري بیا باقی پینزه میاشتې درې انزر د دوران کې به تاسو به وسیر هیر شي بالکل به ټیک وي خو پرېږدوئ ما ریګولر دغه اوخري په ژمي کې موږ اوبه نسکو رته مم نه کیږي نو کوشش کوئ چې تړمې اوبه سکئ یخې اوبه بالکل هم مس کوي یخې اوبه کبزم پیدا کوي او خېټه هم غټئ که ژمی که اوړی کوشش کوئ چې یخې اوبه مس کوي دا موږ عادت شوی دی موږ ګرمې اوبه خوښې نه دي تړمې مو خوښې نه دي چې سمې یخې نو هغه زموږ خوښوي که ژمی که اوړی خو که تاسو دغه عادت جوړ کړ نو زیاتې دی او یخې اوبو د وجې نه ده قبض جوړېږي چې قبض جوړ شي نو بیا به وسیر جوړېږي او موږ سبزیانې نه خورو نن سبا چې د کومې سبزیانې دي دغه ایښوئ او دغه خورئ ټیپر مٹر گازرا او کپدی کې پالک هم واچوي نو فائدہ ډیر ده دا که ځان ته ویشي سلاد په زم دغه خوري کله شاته مالګا تور مرچ او نیمبو پینې چور کې نو لا مزه کوي خلق د بهر خلق چې وګوري نو مونږ په دې پیزو په دې برګر او بس نه راړو لی دا د هغه هغه یو هغه دی کنه او زاک سر ګورم هغه دا پالک کی چکندر کی گازرا کی دا ټول شیزونه په جوسر کې ورواچې دا بالکل چوب کی هغه کی یعنی نه جوس وباسي هغه جوس اس کی مونږ ته دا شیزونه بد لګی چې خدای بادرنګ نم سو جوس وباسي د پالک نم سو جوس وباسي او دا سمره زموږ د صحت لپاره ضروری شیزونه دي. خاجی کال لی مونږ سره. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سارا اسلام آباد نه خبر کوم. سوق دي د کوم ځای نه؟ سارا اسلام آباد نه. اسلام آباد نه جی وای ا دې هایټ د پاره سره ته مدام وای چې مخور دا او نو نس کار یو مزه او وای چې خپل کد زیات کیږي سوت دي هایټ د پاره هایټ د پاره سم را هایټ دی 50 فوټ دی شاید او 19 کار عمر دی 50 کیلو وزن ده ها نه او کد سم را دی 50 فوټ 5 فوټ مور پلار مور پلار کد سم را دی پلر می زیات عمر نورمال ده سید نو دغه خو نورمال یو سوم د 5 فوټ 2 انچ 5 فوټ او بد د کده د 5 ستا کد چتې
هغه خفت ازما او چته لګه نو هغه وته لګه لګه مونږ نه نو 19 سال خداغي اوس ایجم دی کنه ها اوس نه کیږي سید تاسو کوم ده میډم حشمت نن او یو بل سوال دی میډم نه دی ایمونټی نه پاره دم ته وایتي ایمونټی به څنګه به تر شي ایمونټی جی تا ما ته وای او یو مې د مور ته مې دې نه مسله ده لکه هغه بنار باندې ساتر کې دغه ډیر لکه دا او وای خپل ناراضي د سیرګي کوي او بار بار سار کې ډیر زیاته تکلیف کې مې ورسره پوښښ وسوي نه نور مې داس وځي ته امي ته دې سم مسله ده بچي آرام آرام سره خبر او کچه مونږ پوښو او هم په ناره باندې کنه سار کې مې دې نه د سیاوار ازي د خلینه او دې سره دې تکلیف دې ارګي ورته راځي او لکه وای راځي هو دې راځي ته سیاوار دې ورسره په مې دې درد راځي او دې زابیت هم دا نور مې دې مسله دې راځي ښه ښه دې زابیت ته صحیح شو ښه نور د جوړونو دا وایم سری نور بیماریانم د خومې بچې دا جوړونو بیماری خو بشمار وجوهات دي او ټیسټونه دي رغه دي د دې لپاره ټیسټونه پکار دي خدای قوت مدافعت لپاره قوت مدافعت لپاره او داغه د لپاره تیزابیت او معدې درد لپاره به ته جواب درکو ښه صحیح شو مهرباني ډیر مننه د کال کولو جی یو خو خورې د نو لاسو کالو د 5 فټ نه اوچته دل غواړي ندا سیمه کوي کنه وې دوه منټه دی بس اصل کې دې زنانه یو عمر وی هغه به باره چې راشي هغه نه پسم کال نیم وزن قد زیاته دې شو خو بیا هغه نه پس قد سټاپ شي خو بیا هم کوشش کوي هغه دې لټکاويږي او سویمینګ دې کوي کا کدي سی واشي او په خوراک کې دوه شي نه قد زیاته ای هغه دې غوخه شدو ماسته یعنی پروتین او ډيري پروډکټ کنه کلسیم دا غد وشای د پخپر خوراک کی زیات کی بلې سوول خاجی دی وی ایمیونټی د پاره سره ایمیونټی د پاره بیا ته می دی درد پاره شاتو دارچینی پاوډر مکس کوي هغه پیسټ جوړ کوي سهار او مخام یو یو چمچ کړی دا غ ایمیونټی زیاتای می دی ته زابیت می دی ته هره ډوډۍ نه یو غنټه مخ کې درې انزر دا خو کبز د پاره دی بیا هره ډوډۍ نه نیمه غنټه مخ کې یو چمچ اپل سایډر وینیګر یو ګلاس تړ مو بو کې بالکل ته زابیت به ختم شي ان شاء الله ډیر په بیډه بیډه جواب مو ته درکو ځکه چې ټایم ډیر زیات شاټ یې یو غنټه وی په یو غنټه کې تاسو ټول ته جواب نه هم درکولې ځکه چې تاسو خفګان نه مونږ یری ګمږه په خپل دوه ډیر دواګانو کې یاد ساتي ان شاء الله که ژوند وفا او کار نو میډم حشمت او سپنا بیا په دې روغ صحت پروګرام کې مستا سپوړان د زیارت پر د شپګنیمو نوالي تر دوهونی مو بجو پورې به حاضر یو خو هغه وخت پورې مونږ ته اجازه راکړي الله پامان شي السلام علیکم بل زیارت پورې تاسو دواګانو طلبګاریو که زندگی وفا وکړه بیا به تاسو سره خبرې اترې کوو هغه په وخت پورې الله په امان شي السلام علیکم